رب یو جنت دی بیخي وران ویجاړ جوړ کړی دی مور دا او باران دی په بچو نیسي سوری لمن ما به د کم یو ظلم مخې ته لاسونه نیول یوه څپېړه که پردی ول بله یاره راتلې ډېره زیاته مننه د ټولو ملګرو استادانو او بیا د جاوید درمان صاحب چې ماته بلنه راکړه د لیاقت رول نو ډېره زیاته مننه زما د اواز صحیح دی که صحیح دی صحیح دی هلکانو غوږ شئ خلک غوندې څو محلونو د ډېر وخت نه تاله پراته وو حقیقتونو ته ماران په دروازه پراته وو او قسمت ته ګوره دلته ټوله تشپرست وختل ما اور اخیستی وو خلک په سجده پراته وو قسمت ته ګوره دلته ټوله تشپرست وختل ما اور اخیستی وو خلک په سجده پراته وو بې یاره څه ژوند ما خدای ته لنډه لار کتله ډېر کتابونه به زما په بستره پراته وو ګټه یې ته واخله او ما ته خساره واپس کا خپله نیکي راته بدل رنګې پوره واپس کا او په مخ رانجه د پاکو اوښکو سره وبهېدل ګنګا ساحلو ته د کم شهیدي را واپس قربان د کاروان مومن دغه شعرونه دي دا ما ډیپلومه کړي مو زه ورته اوس خواست کوم که دغه یې راته ووایي چې خدای رایاد کړو ټوله شپه مې جانماز خور کړو د ناکام عشق په خاتمه مې جانماز خور کړو او لار د پنجشیر وه په وږمه مې فاتحه لوستله طالب ولاړو په طبله مې جانماز خور کړو دغه شعرونه به راته دی پوره ووایي کاروان مومن قربان خدای رایات که ټوله شپه مې جانماز خور که د ناکام عشق په خاتمه مې جانماز خور که نه هره شپه وه یوه لور مې په سنګلو ده وه نه هره شپه وه یوه لور مې په سنګلو ده وه نه هره شپه وه یوه لور مې په سنګلو ده وه سخته یخني وه په یوه مې جانماز خور که او یوه د رزق ذریعه بله جذبه د ایمان کوټه را اساسي په باجه مې جانماز خور که یوه شیبه مې په رباب کې حمد وغږاو واعظه بیا یوه شیبه مې جانماز خور که یوه شیبه مې په رباب کې حمد وغږاو واعظه بیا یوه شیبه مې جانماز خور که لار د پنجشیر و په وږمه مې فاتحه لوستله طالب ولاړو په طبله مې جانماز خور که او حیا مې تله خلکو زما په ایمان شک کولو په خپله ماته دروازه مې جانماز خور که کاروان مومن د نورې مخ د فتوو لمر توراوه د خپل غزل په آینه مې جانماز خور قربان کوم خواته لاړه مقرره فرښته د ډوډۍ تیر شو بحران په جنګ ځپلې خاریه د ډوډۍ او چې چا غنم راکړه دغه به راته خدای ښکاره شه ما به وې دا دی چې چا کړې د واده د ډوډۍ چې چا غنم راکړه دغه به راته خدای ښکاره شه ما به وې دا دی چې چا کړې د واده د ډوډۍ دا اخري غزل تاسو ټول به اورېدلی مو خو امن غواړو نیسم هر چا ته په زارۍ لمن یا خدایه را لنډه کړې د نورې بدمنۍ لمن او ډېرې غریبۍ ترېنه حیا د بدن واخیسته یا په شرم پورته شي یا خیر ته د ډوډۍ لمن او ما به خپل سپانې بې ګناه ثابتوي یو ځل حال به زلیخې د یوسف ووایي وروستی لمن قربان ما به خپل سپانې بې ګناه ثابتوي یو ځل حال به زلیخې د یوسف ووایي وروستی لمن او رب یو جنت دی بیخي وران ویجاړ جوړ کړی دی مور د باران دی په بچو نیسي سوری لمن رب یو جنت دی بیخي وران ویجاړ جوړ کړی دی مور د باران دی په بچو نیسي سوری لمن ډېره مننه رب یو جنت دی بیخي وران ویجاړ جوړ کړی دی مور د باران دی په بچو نیسي سوری لمن او کور یې د یو چا د مینې وران که ورته وجاړئ مه نیسئ څادرې سبا نیسئ په ډولۍ لمن نن راته له کاڼو ډکه بېرته را واپس شوله
چاته مې پرون وډکه کړې له نیکۍ لمن او ژوند کاروان مومند د په خیرات کې خلک نه غواړي نه نیوله ځکه شیر عالم ته میمونۍ لمن یو څه شعرونه لږ نور هم وایه کاروان هغه ووایه ته ورته څو فرشتې خلکو بدنامې کړې په لاره راتلې د کلي پیغلې وې ډوډۍ پسې ترخاره راتلې ما به د کم یو ظلم مخې ته لاسونه نیول یوه څپېړه که پردی وه دوه له یاره راتلې قربان ما به د کم یو ظلم مخې ته لاسونه نیول یوه څپېړه که پردی وه دوه له یاره راتلې او کاروان مومند د منګه هورې په کعبه کې غوښتې کور ته د هورو سردارانې خیر دپاره راتلې قربان کاروان مومند د منګه هورې په کعبه کې غوښتې کور ته د هورو سردارانې خیر دپاره راتلې که نور څه نه وایې په دې بې حسۍ چغې وکړه هغه چاړه تېره کوي میمونۍ چغې وکړه قربان که نور څه نه وایې په دې بې حسۍ چغې وکړه هغه چاړه تېره کوي میمونۍ چغې وکړه او د شرافت او خاموشۍ سودا دې نه خرڅېږي د کلي منځ ته شه او بیا بنجارۍ چغې وکړه د شرافت او خاموشۍ سودا دې نه خرڅېږي د کلي منځ ته شه او بیا بنجارۍ چغې وکړه دې سا ختلي ماښامونو ته لږ شور وبخه چرته راوخېږي او پاس په بلۍ چغې وکړه ډېره زیاته